راغلو دا غي مطلب به شمولیت کړی دي دا هغه شمولیتونه ګران عمر په یونین کونسل په سطح باندې په واډونو په سطح باندې او د کلو په سطح باندې مونږ کوو ای تور دی که هغه نوی دی هغه د پارټۍ یو اساسه ده او زه دغه ملګرو ته چې کوم د ارباب کمال او د هغه ملګري سره او ستاسو دا پارټي هم تاسو سره مبارک وي انشاءالله او زه تاسو ته یقین دانی درکوم چې انشاءالله سره به زمونږ دا پارټي په نور هم دې مومندو کې مضبوطه به شي او نور هم فعاله شي د دې په راتلو سره زموږ شي او دا یقین دانی دې ته هم ورکوم چې ارباب صاحب په ښه وخت هم ښه فیصله وکړه عزت به وي انشاءالله زمونږ مطلب چې کوم تنظیمي امور روان دي هغې کې به پوره تاسو حصه اخلئ او زه ټولو چې کوم ناست ملګري دي ګرمین د یو خبره کول غواړم چې ګرانو ملګرو ما ستاسو مخکې د مشرانو په مخ کې یو د دلی مختصر غوندې پکچر کېښود چې نن مطلب به که زاړه دي که نوي دي هغه د بابا قافلې ته راځي د دې دا مقصد دی چې 2013 کې کوم پښتو حالو چې هغه وایي چې 2013 کې مونږ سره واده شوی وه خو هغه یو دوکه وه نو نن موجوده اتحادی حکومت چې په هغې کې جماعت اسلامي هغې قومي وطن پارټي او پی ټی آی شامله ده هغې نه عوام بیزاره شوی دی عوام ونه مایوسه شوی دی او د هغې